أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معززو سامعینو حضرات السلام علیکم و رحمت الله و برکاته ز ډاکټر احمد داوود مدنی د پی ټی وی نېشنل حيال الفلاح پروګرام نا تاسوتا د نن موضوع د خپل معاشمانو تربيت معززو سامعینو حضرات په معاشره کې اوسیدونکو هر مور او پلار د هاغوی یو خواهش وی چې زمونږه د مستقبلو د نسل سمون د بچي د کامیابی یو جنتیر کی مو عزوز دغه اولاد دغه ماشومان دغه راروان نسل د دوی د پاره د والدینو ډیر فکرونه وی خود دغه والدینو ځمېداري دا وی چې د هغه اولاد تربيت دا څنګه کول پکار دي یو وی پروريش یو وی تربيت چونکه زمو په معاشره کې د پروريش چکم ځمنداري دا هغه خو اسانه دا هر مور او پلار د خپل اولاد کپڑے جامې پېزار خوراکس کا خره حاجت ته پاره کوششونه کوي مګر د اولاد تربيت د پاره په معاشرکه کې چې دا کمې بورایي نه دي زمونږه د نسل زمونږه د اولاد د نوځوانان چې په کومه ايس غندې یا د نور نشو کې مبتلا دي نو دغه شانتي دغه ماشومان دغه اولاد د یو ښه تربيت نه په بچپن کې محروم شيوي نو دغه ماشومان به په مستقبل کې د دغه کسمه نشو او د غلطو سیزونو سرا ور مخه مخشي محترم مونږه بهسيته مسلمانان محبوب علیه الصلاه والسلام مبارک فرمای چې څنګه په اولاد باندې د والدین حقوق دی د شانته په والدین او باندې د خپل اولاد حقوق دی د پیدائش نه باد روم باندې حق د اولاد په مور او پلار باندې دا وی چې دوی د پاره د یو خنوم انتخاب وشي او چې کلا یو خنوم کیګ دی بیا پس د هاغینا دویمه غټه ځمداری چې کومه هاغه د هاغې د تربيت وي چې د اولاد یوخه تربيت وشي او دغه اولاد دغه خطرپیت سره د یوخه ژوند په معاشرکه د تلو تلو قابلیت شي معزز او ساميانو حضرات او دوالیدو مثال حغه اولاد د پاره د یو مالوی چې څنګه یو مالیو بوټیو کری او بیا د هاغه تربیه کوي د هاغه پالنه کوي د هاغه چې د خیال ساتي او دغه بوټه چې د یو داسې وخرا شي چې دغه بوټه یو میوه‌دار بوټه جوړ شي او دغه والدینو ته د هاغې نه میوه ملاويږي عزتمنو تاسو او مون چې د کم اسلام په دا یاد کې د نننه الله تبارک وتعالى داخل کړیو او د کم نبی کریم صلی الله علیه و سلم په امت کې الله تبارک وتعالى مونږه پیدا کړیو معزز دغه نبی پاک صلی الله علیه و سلم مبارک مونږ ته د خپل اولاد حقوق او زمونږه ځمېداريانه د والدینو په معاشره کې خوده لیدي چې په هغه کې ماتا او سپه خدمت کې څنګه عرض کړو چې هغه د اولاد خنوم کې خستل او بیا د هغه تربيت کول عزتمنو اولاد تربيت چدي هغه د ټولو نه خ او بهترین طریقه چې اولت خپل اولاد ته پخپر کور کې یو داسه ماحول جوړ کې چپکم ماحول کې هغه اسیږي چستا د کور هغه ماحول هغه د پاڑا ډمبنه د کول او د رسگاه وی چستا پکور کې ماحول لاس جوړ وی چې ستا بچي د هاغې نه زدکړه کوي مثلا یو وخت د اذان او شو د منځب او ستا بچي تاتګوري چې زم ما پلار زم ما مور د دې دغه وخت کې د موستیاړې او کې د د بچي په ذهن کې دغه خبره چې ده په ښه عکاسی کوي او کله د مور او پلار دغه وخت کې غفلت اختیار کی دغه غفلت چې کم ده د هم د ماشومان او پزهن کې یو غلطه آکاسي کئ معزز او سامعين او حضرات کلا چې ماشوم ورو کې وی د پ بچپن کې پور کټوالی کې تمام عادت او اتوار د خپل والدینونو نه ایست کئ رمبنه ذمہ داری په والدینو کې د کې د مور دا شمر د معاشري یو خوا فرد جوړول والا استاد وی چې کله مور دیندار وی نیک وی مور چې د هغه د الله خوف او د الله یراقونکی وی د هغه اولاد منیکوی د هغه پغی کی پروریش اغستن کې بچی چکم د هغهم دیندار وی هغه چې د هم نیکوی او بیا په هغه کې هم خوف خداوی معزز او سامعين او حضرات او بیا داوالد محترم دا چې د په معاشره کې کله ژوند تی ري او د د اخلاق او کردار چې هغه ټیک نوي دغه بچي چې د سره د کور په یو ماحول او معاشرکی اوسيږي دغه بچي د دننه چې سس دکړ کئ والدین چې کم خاص کر والد محترم چې کم کار کئ کم حرکت کئ کم دخلینا خبر او باسي یا بد خبر او باسي دا دوه خبرې د دغه ماشوم د دغه بچي په ذهن کې چې دی دا محفوظ کیږي او دا بچپن یو داسي وخت وي چدغه وخت کې ما شوم کوم خبر از د کی د دنه هریګ نه د د په ذهن کې چې کوم دی په خشی او بیا هغه د هغه د جون یو کردار جوړ شي معزز او سامعين او حضرات مونګوتاسو ک د خپل خوغ نبی صلی الله علیه و سلم په زندګي باندې نظر واچو نو زمونږ او استاد خوغ نبی صلی الله علیه و سلم یو صحابي دی معشوم صحابی دے عمر بن سلمہ رضی اللہ تعالی عنہای نم دے, دے فرمایزه د محبوب علیہ الصلوۃ والسلام صلاۃ دستخان باندې ناستم حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سره مړه په دغه دوران کې ما با د خپل لاس د پلیټ یو سرتا او بل سرتا وړو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم زده دغه عادت نه منیکم او ماته تنبیه او فرمایلا او ماته دا ویلی چې بچیا تدخبل مخه ته خوراک کوا ستا مخه ته چکم خوراک پرود ده دغه خوراک د ستا مخدا آداب د دا خوراک دادی چې بچیا ته تدخبل مخه نه خوراک کوا د خوک نبی صلی الله علیه و سلم ته دغه تعلیماتونه زموږ د معاشری د مونږ دراروانه نسل د تربيت د یو پهلو مونتبه د استخان باندې ملاويږي چې مونږ د خپل بچو د خوراک آداب هاوي تيزدکو مونږ خپل بچو ته په تربيت کې د خوراک آداب اوخو مونږ خپل بچو ته د یو خ ژوند تیرولو چي ده هغه مونږ ورته تربيت ورکو د هاوي په دغه پروراشت کې د دغه تربيت غټ کردار وی معززو سامعين او حضرات د نبی پاک صلی الله علیه و سلم په زمانه کې صحابه ژوندۍ کې مونږ را واخلو هغوی د بچو په ښه تربيت باندې ډېر زیات نظر ساتلې دي هغه ډېر کوششونه کړې دي چې زموږ د بچې د دوی تربیه ټیک وي تاسو ته خوغ نبي صلی الله علیه و سلم د بچې فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها د هاوی ژوندګی را واخلې د هاوی یو مشرب بچې امام حسن رضی الله تعالی انو چې کړ د او کال شو نو دیبا د خپل بچې مسجد نبوی ته د حضور پاک صلی الله علیه و سلم مجلس تا د هغوی د دربیت د پارا د هغوی د درست لپاره استول خو چې کله د معشو امام حسن رضی الله تعالی عنه بچ واپس راغې فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها مبارکې با د ځان سره کینو بیا به د هغنه پوښتنه کولا چې نن په مسجد نبوي کې نبی پاک صلی الله علیه و سلم اخبل صحابه او تا اخبل درس هغه عملغورو تا س تربيت ورکنده کم درس ورته خوده لید امام حسن رضی الله تعالی عنه مبارک با ته حضور پاک صلی الله علیه و سلم دا هغه درس د هاوی د مسجد نبوي د هاغه سبق او چکم د تربيت هاغه پهلو بها واه غټو لبي خپل والدين محترمي فاطمه الزهرا رضی الله تعالی عنها ته حوالہ کا هاوی تبي واوروله هاوی په هاغه حاو دهري نه واوري دا او بیا چې کله با حضرت علي کرم الله وجه الكريم هاوی بچي دي د هاوی ته پیغمبر عليه الصلاه والسلام د مجلس خبري کولې نو دوی به ورتدا فرمایل چې ما ته دا خبره پته دا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په مجلس کې دا خبره کړې ده پیغمبر اسلام دا خبره کړې ده محبوب علیه الصلاۃ والسلام نن صحابوت دا درس ورکوړي دي دا ټول هغه د صحابه او درس به ورته چي دي بيان کو حضرت علي سي بتپوسو کو چ فاطمه تا تا څنګه پتا دا چې پیغمبر پاک صل الله عليه وسلم نن چي دي دغه موضوع باندې دغه خبري کړې دي دغه درس بیان کړي دي هغوی به ورته جواب ورکو چي ستا سو بچي زما بچي امام حسن رضی الله تعالی انو چکلا ته مسجد نو واپس راغې هغوی به ما تا تمام خبر بیان کړي او ټول خبر د هاغن اما او ویدل دي معزز سامعين او حضرات دغه بهترین تربيت نه منتدى معلوميږي چې من خپل بچي قلم چې یو مکتب ته واستو یو سکول ته واستو یو درسګاه د دین ته واستو یو قران عالم دین ته کینو او کم سبق چ هغه په سکول کې زده کړي یا هغه په مدرسه کې زده کړي د والدینو ځمړداری دا جوړيږي چې والدین بیا د هغه نه تطوسو چې بچیا نن تا کم سبق وایله دي کومه پهلو د تربیته حاصل کړي د تاته تا تا استاد محترم کم سبق خود لید نو معزز سامعين او حضرات او د بچو په تربیته باندې دغه معاشري یو کم اهمه ځمړداری چې زمونګه په معاشره کې د والدینو جوړيږي حغه دا چې مون خپل بچی دین سره وابستکو د دینداري ماحول ورکو کور کې ورته مون دینداري او خایو مون ورته د پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم تعالیمات بیانو حضرت علی کرم الله وجهه الکریم بارک راضی چې دوی با هله د شپې او د کېدل چې هر شپه به خپل دووانو بچو امام حسن او امام حسين رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ته هاغوي ته پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم د هاغوي د اخلاق حسنو د هاغوي د کمالات او د هاغوي د معجزات او د حضور پاک صلی الله علیه و سلم د ژوندې یو پهلو یو معجزه د محبوب علیه الصلاه و السلام یو اخلاق دا به ورته لازمی بیانول زکه بچکم نه هاوی داغینه پسته او دکیدل مونګ او تاسو چې کومه عشره کې اوسي وو پکار دادې چې مونګ دا دغه فتنی په دغه سخت دور کې چې هر طرف ته د ائس غوندې په سختو نشو کې د افیم غوندې په سختو نشو کې پاوډر غوندې په پا سختو نشو کې یا دغه شان د نور نشو کې زمونږ معشومان سمونږ د ځوانان ته مبتلا دي دغه سيزنه به زمونږه خلاصې دل په کومه ذریعي هغه بداوی چې مونږ د خپل اولاد د خپل بچو په تربيت باندې خصوصي نظر وساتو او بیا سره د دې مونږه تالاش د حلال رزق خپل بچو د لپاره وکوهه صحابه ژوندګي کومو تاسو وګورو هغوی هميشه کوشش د خپل بچو د لپاره ته حلال رزق کړي دي پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم پسې به یو صحابي مسکولو د هاغنم ابو دوجانا رضی الله تعالی عنہ دې بچکل د سحر موز ادا کو نو دې به حضور پاک صلی الله علیه وسلم سره دعا د پرنه ایصریدو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم تا یوزل یو صحابی د د پسر باندې دا ویلې چې اے د الله رسول صلی الله علیه, صل علیه و سلم د فلانه صحابی تاسو چې کل سلام واړوي د فورا پاسي کی د صف نوزي او کوړه لاړ شي سو وجدا د تاسو نه خفه نه دی پیغمبر پاک صلی الله علیه و سلم هغه صحابی وروغhto او هغه ته د تاسو کو چې اے ابو دجانا چې د سحر مز ادا کی تفورند دعانه مخ کی سفن نووزي او لارشه سبا جدا زمون خفه خنئ يا مون سره پناسته باندې تا ته سفغان خنئ ابو دو جانا رضی الله تعالی عنه مبارک ور تجواب ور کئ اهد الله رسولا سما مور او لارتا نه قربان ش تا سره پناسته باندې هم مون ته خوشالي ملاويږي تا سره پناسته کې هم مون ته خير ملاويږي صحابه هغه خلکو چې دوی ته الله ډير لوی عظمت د حضور پاک صلى الله عليه وسلم د برکت ور کړې دي صحابه هغه خلقو هغا انسانانو هغا عظيم خلقو شتاة د محبوب كريم صلى الله عليه وسلم د یو مجلس د ناشته د برکت الله د صحابیت مقام ورکړې دے او رضی الله تعالی عنہ غوندی عظيم شرف فر عطا کړې دے هغه خلق چې الله قران کې د هاوینه د خپل رضا اعلان کړې دے هغه صحابي ور تجواب ور کوي د الله رسولا داسې خبر نه دا, دا. مدینه منوره کې هواګانې چليګي د سحر د شپې په وخت کې هواګانې وي او چې کل سحر شي د تاسو په مستراشم تا مست کل او کوم ما سره فکر وي چې د په منډل ارشم د دې د پاره چې زما د غونډې په کور کې سماسرچکم دیوال له هغه دیوال په خوا کې یو کجوره ده او د شپې مدینه منوره کې چې کومه هواګانه چلیږي نو هغه هواګانه چې ده هغه سره هغه کجوري د هغه ونې نه راوږږي نو زما د کور په سهن کې سکه جوړی پرتیوي ماسره د فکر وی چې حسن از په مسجد کې ستاصو په مجلس کې لګ لېټ شم او لګ تاخير سره کور طلارشم نو اهد الله رسوله ما سره فکر دا وی حسنه چې زماده بچی زماده تونه مخکرا پاسي او هاوی چې د هاغه گاونډي د کور نه اغه ونې نه چکم پرې وتی کجورې دي حسنه چې هاغې نه واړه ماشومان دي کجورې راوچتي کې په خله کې واچ شي او ما سره دا فکر دی چې زماده بچو ګډه حرام رزق لار نشي معززو سامعين حضرات او د محبوب کریم علیه الصلاۃ والسلام صحابه او د حضور پاک صلی الله علیه و سلم صحابه او د هاغوی ملګرو د خپل اولاد په تربیته کې د حلال رزق هم دوم فکر کړي دي دومره هاغوی د حلال رزق لپاره هم کوشش کړي دي چې مونږه اولاد په وینه کې په خوراک کې حرام رزق شامل نشي معززو سامعين حضرات دغه پر فتنه دور کې مونږ ته پکار دي چې مونږه خپل او ماشومانو د خپل را روان نسل د هغوی د خطرپوهنې کوشش وکو د هغوی خطرپوهنې چې ده هغهستا په کردار باندې ده چې کلستا کردار ټکوي د خپل بچی سره په کور کې دا وخت رول او دا رقم 192 گفتو شنو دی 192 ناست پاست وی خبره اتر وی هغه د دا آداب دایره کې د ننوي هغه دومره چې د نووي چې پههغی باندېستان استا بچي غلط تربيت حاصله هغه داسي استا کردار نوي چې استا بد کردار استا په بچي باندې اثر کوي نوстаў بچيستا د کردار عکاسی دا نو له هازه اولتا او ما تخپل کردار صفا کول پکار دي او پکور کیو خ خ کردار ادا کول پکار دي خ اخلاق بچوته خودل پکار دي خ تربيت کې بچوته آداب ور کول پکار دي غانو عزت مند او معزز او سامعين او حضرات دا شی ضروري نه دي چې بچي خوشاله وي د بچي خوشالي په خ کردار باندې پکار ده په کردار کې بچي ته چي دي خوشاله هله پکاردہ هله ملاویږي چې اغستا بچي اغستا د خکړدارنا متصل شي اوستا بچي دستا د خکړدار عکاسی په خپلې ژوند کې ځان سره اكيد دي ومالینا الا الولا غالمبی